دې خانم راوړل شوی ده جې تنګ کړی ده یا مثلا دلته دغه تضایقات دی سوپرا والولر ستینوس ده داسې په اورتا کې نو دا څو رقمه تضایقات دي یو هاور ګلاس ستینوس داسې په دې یو جي کې شریان را تنګ سوی ده درست یو دیفوز هایپوپلاسیا ده شریان مکمل داسې تضایق لري درست او یو ممبران استیب داسې په یو برخه کې ممبران لري اورتا ده دغه هم همداسې دي د خپله پلمونیر هم همداسې دي پلمونیر کوم کیدای شي سي همداسې تضایقات وي که نه یا په یوه ساحه کې یا داسې دیفیوز وي که نه ځینې وخت یې داسې ایسي مثلا مریض یو مغلقه پتالوژي لري انومالي لري کنجینیتال که نه مثلا یوني وینتریکال ده درست یوني وینتریکال ده یو دواړه شریانونه راغلي دي دي همدې یو بتۍ نه شروع سوي دي صحیح پلمونیر همدې دي چې نه شروع سوی ده او ورته همدې همدې بتۍ نه شروع سوی درست بتۍ یو ده اوس نو د سیستمیک واسکولر رزیستنس خو ډېر ده که نه دلته اورتا ته بتۍ چې پام کوي اورتا ته وینه کمه ځي پلمونری واسکولر رزیستنس ټیټ ده نو وینه چې پام کېږي ټولې ځي پلمونیر ته اورتا ته کمه ځي درست نو د دغه د علاج لپاره یو جراحي پروسیجر دا داسې ته مریض صدر خلاص کړي د دغه پلمونیر شاوخوا ته یو رنګ ور واچوي رنګ ور واچوي د دې رزیستنس هم دومره کوي لکه چې د اورتا رزیستنس ده دا رزیستنس دواړه سره یو جي کوي که نه نو دغسې مغلقې پتالوژیګانې چې راځي سي مثلا سنګل وینتریکال ده هلته سي پلمونیر ته ګوري بیا په پلمونیر کې دلته رنګ وي خپله پلمونیر د شریان کې دلته یو رنګ وي چې هغه سبب د دې کېږي یعنې هغه بیا کنجینیتال نه ده مریض به ګوري چې صدر خلاصه وای ده که نه دا نو بیا کنجینیتال نه ده دا قصدن جرا ور اچولی ده سي فلو پلمونیر ته کمه کړي د دې رزیستنس او د دې رزیستنس دواړو سره یو جي کوي که نه خو په کنجینیتال شکل باندې په پلمونیر کې عین تضایقات کیدای شي رامنځته سي کیدای سي چې خپله پلمونری ارتري همداسې هایپوپلاستیکي لکه سي اورتا ده هېڅ اصلا بعد له زیږېدلو نه د شریان هېڅ وده نه کېږي ونه کي همهسې هایپوپلازیا پاتې سي که نه نو چې داسې هایپوپلازیا پاتې شي نو بیا دوامداره دلته تضایق موجود ده دوامداره به فلو کمه وي پکې صحیح فلو سرعت به پکې ډېر وي او ممبران هم خو هغه لکه دسکرت ممبران هم سي ویلي کیدای شي دا په شریان کې نو اوس د اورتیک ستینوس ده سوپرا اورتیک ستینوس هغه ډېر معمول ستینوزونه سي دي هغه په ساینوتوبولر جنکشن کې دي په دې جي کې نو دا ساینس والسلوا ده دغه توبولر برخه ده ساینوتوبولر جنکشن دا ده اکثرا ستینوزونه سوپرا اورتیک ستینوزونه سي دي دلته دي دغه ساحه ډېره متضایقه ده داسې زیاتره وخت دلته دي نور بیا خواته سي ځي خو بېله خبره ده صحیح دا د اپهار کوارتیشن کې مونږ او تاسو هم دغه سي تضایقات وویلې نو د دې جینه سي خو ته کېږي بیا هغه د کوارتیشن اصطلاح ورته استعمالولی شو په دې چې خپله شریان کې دغه ده صحیح داسې د سم ته نږدې د دې ته سوپرا والولر ستینوز وایي نور چې دلته اسندنګ اورتا واخو ارکاس ارک او دسندنګ اورتا کې داسې تضایقات رامنځته شي نو هغه هماغه اشکال دي د کوارتیشن دلته ګوره ساینوتوبولر جنکشن تنګ ده په اورتا کې پلمونیر کې په ټولو دسامو کې ځینې وخت د دې په عوض باندې چې خپله لیفلیتونه مشکل ولري خپله رنګ یې تنګ وي یعنې دغه انولوس نه ده دلته خپله انولوس کېدای شي داسې را تنګ وي اوس مثلا یو
نارمال انولوس د سیګوري سی دومره ده د لیفلیټونه د یو لیفلی دبل لیفلی دبل لیفلیټ زین وخت د خپل انولوس د سراتنګ د یو لیفلی دبل دبل لیفلیټونه بس هم خلاصي انولوس د رنګ براختنګ د خپل د سم کې کېدل شي داسې استینوز رامنځته شي خو اکثر اندسی سی په والوولر استینوس کې د غلیفلیټونه به یو د بل نه نه بیل سی وي مثلا د یو لیفلیټ دبل د دبل د کنه د لیفلیټ د سره خلاصي کې اسه خلاصي کې د بده سره خلاصي ډیره وخت د سکیږي چې د لیفلیټونه د دغه جن سره نه دی بیل شوی مثلا دا مکمل یو لیفلیټ دا یو لیفلیټ د دبل لیفلیټ اوس دا دومره ساسه خلاصي کې د کفایت نه کوي د فلو په وړاندې نو دلته زیاتره وخت هغه بایک سپیډ اورتیک والف کې فهمي دا سی او خطي خو دا لیفلیټ لدین نه بیلیږي هغه خط معلومی سي دغه چې باید بیل سي وي د لیفلیټونه دا نه دی بیل سي وي بایک سپیډ اورتیک والف دا نو کېدای شي دا سبب دی ستینوس یا اکثرا ستینوزونه سي دي والولر ستینوس دغه کمیسورو کې فیوژن ده د لیفلیټونه لیفلیټونه یو بل سره نه بیلیږي تثبیت دي سره بایک سپیډ اورتیک والف دا کاسپوت راغلولو په والوولر کې مونږ تاسو یو رڼا په باندې واچول په د سمیستي نوزو باندې نارمل حالت کې خو داسې درې لیفلیټ دي درست بایک سپیډ اورتیک والف کې دوه لیفلیټ دي یو دلته دی یو دلته درست نو دا یو انترور یو پوسترور بایک سپیډ اورتیک والف کې دیش داسې دوه لیفلیټ ولري او کې دیش داسې دوه لیفلیټ ولري رائټ او لیفت ولري درست کې دیش داسې شکل باندې سره بیل سي په پاراسترنال لانګ اکسس کې دی حالت کې نارمل حالت کې خو یو لیفلیټ د سی ګورو سی خلاصيږي یو د سی خلاصيږي په بایک سپیډ اورتیک والف کې اکثرا د سی سی دلته د سی یو لیفلیټ غوندې خلاصيږي د سی د سی یو غشا د داسې د سی کیک اصلا د دې یو لیفلیټ مخته کې د سی خد په دغه برابر سوی ام دا یو لیفلیټ ګوري سی خو دې خد کیک په ام مود کې کچېره داسې مخکاره سی سی دا یو لیفلیټ د سی د داسې دا نو په ام مود کې څه کله لیفلیټونه سره داسې خلاصيږي بیا داسې تړل کیږي کنه یو باکس رسمیږي په ام موډ کې دغه باکس کدی دی اورتا په دې کونج کې وي دې کونج کې د ام یو نه خته په ام موډ کې دی بایک سپیډ اورتیک والف مثلا داسې ده داسې فکر وکړئ چې دا باکس دلته رسم سو باقي کونج کې رسم سو صحیح او یا دا داسې دلته لاندې رسم سو دا باکس داسې شکل رسم سو دغه په ایمور کې یوه نښه ده د بایک سپیډ اورتیک والف نو هغه مخکې مې مونږ تاسو ویلې ځینې وخت د خط موجود دی مثلا دغه دوه لیفلیټونه دي دلته یو خط شته خو له دې خط نه د لیفلیټونه سره بیلیږي نه هغه نښه شته داسې دیج نه باید بیل سي وایي چې درې لیفلیټه ترې جوړ سي وایي خو نشته دغه نښه بله پاتالوژي د اورتیک والف سي دغه یونیک سپید د یونیک سپید کې سي ده یو دانه کاسب ده مثلا د لیف انتریکل اوت فلو ده دلته دا یو کاسب ده دلته ارتکاز لري دا لدې مېز نه یونیک سپیډ والف لدې مېز نه غونچی غونې داسې خلاصيک شاوخوا ته ټول ارتکاز لري دلته ارتکاز لري دلته لري دلته لري دلته لري په دې مېز نه داسې غونچی غونې خلاصيږي دته یونیک سپیډ اورتیک والف وای کوادریک سپیډ به داسې ده د درې لیفلیټ په جېبه نه څلور لیفلیټ لري دا به اکثرا د کوادریک سپیډ سره به ستینوزم نه ور کوي ریګارډ هم اکثرا نه ور کوي دا به سم تړل کیږي اکثرا او ټول خلاصيږي څلور خوانو خلاصيږي
ساينس ساينس بال سلوان ویریزم هم یو زلی بلم لکسی ویلی منگو تاسی آقا پا د اورتا په امراض کې منګو تاسو ویلې صحیح ده البته منګو تاسو ویلې چې په کانجینیتال شکل باندې کې دې شي چې دلته میډیا طبقه موجوده نه وي کنه دی او ساينس په کانجینیتال شکل میډیا موجوده نه وي نو دا یو ساينس بیا نازک کیږي سي نازک څه کې دې سي بل طرف چا ورکی او انیوریزم ورکی دا خو خلاص چهار به بولم سنگل وینتریکل و سنگل اتریوم سنگل وینتریکالو کې د دو بوتاینو په جای باندې یو بوتاین ده نارمل حالت خو مثلا داسې ده څلور جوفه لرو په سنگل وینتریکال کې دغه سپتوم نشته انتر وینتریکول سپتوم نشته دا یو وینتریکال ده اوس نو دغه وینتریکال څه ده کیدای شي چې د رایټ وینتریکال قواره ولري کیدای شي د لیفټ وینتریکال قواره ولري خو اکثره اندې سي چې په داسنګل وینتریکال کې د وینتریکال دا خواته څه ده د لیفټ وینتریکال شکل لري د وینتریکال دا خواته څه ده د رایټ وینتریکال شکل لري مورفولوژیکلی سنگل رائټ وینتریکال رائټ وینتریکال سي او مورفولوژیکلی سنگل لیفټ وینتریکال درست ځینې وخت د سکیږي سي دلته سپټوم شته یو څه خو وده نه ده کړی تومره لږ زرخ کاری کی لږ زرخ کاری کی اې دې په وزن سي د سپټوم دومره د ټول دیفیکټ ده کنه اې دې په وجه باندې سي او لارج وینتریکول سپټل دیفیکټ راپور ورکول سي دنه سنگل وینتریکال که داسې راپور ورکول سي په دې سي دا انټر وینتریکول سپټوم غوښتي دي سي واده وکي نه نه دا شوي همدلته پاتې شوی ده درست نو سنگل وینتریکالو کې بیا داسې اشکال دي سه دواړه لیفلیتونه دواړه د سامونه کېدای شي د یو وینتریکال ته خلاصي کنه او یا دا یې سي اوزاین هم یو دانه یي سنگل اتریوم هم ورسره یي درست یا د سې سې مثلا اوزینا دو دی دلته یو اټریال سپټل دیفیکټ لري د سام یو کامن اټری وینتریکولر والو لري دلته یو مجموعي د میترال ترکس په واسه باندې یو د سام ده کامن اټری وینتریکولر والو دلته ګوري ځینې وخت وای تاسو فکر وکړئ چې دا لیفټ وینتریکل ټایپ یونی وینتریکل دا که رایټ وینتریکولر ټایپ یونی وینتریکل دا که انډیټرمایند انډیټرمینیټ وینتریکل دا یعنی اسنه پیژندل کېږي چې رایټ وینتریکل دا که لیفټ وینتریکل دا کچېره تاسو وای شارټ پرسترنل لانګ اکسس ته ولاړ شئ د دلته دلته سولار سي کچيري دلته انټريور کې ديج کې یو کوچنی وینتریکال هم ولید او نور ټول دلته لاندې بل وینتریکالو دا سنگل لیفټ وینتریکال ده درست کچيري د سوسه د غارودمنټري وینتریکال دلته وو او دا لوی وینتریکل دلته و بیا نه د سنگل رائټ وینتریکل ده اکثرا دا سی یو سی په سنگل وینتریکل کې دبل وینتریکل دا یو وینتریکل ودا نه نه کړي کوچنی پاتې شوی
دیتا بیا دیتا توفیلی وینتریکل وی رودیمنتری وینتریکل ورته وی دغه توفیلی وینتریکل یا د سنگل وینتریکل په دې کونج کې یا په دې کونج کې که په دې کونج کې و د توفیلی وینتریکل دا کوچنی کنه نو په دې معنی د سلی وینتریکل و دا نه دا کړي دغه ته په دې کونج کې دلته لک پاتې شوی دی دلته کوچنی دلته پاتې شوی دی دا ته کوچنی پاتې شوی دی نور ټول هماغه رایټ وینتریکل ده که چیرې دا رودیمنتری وینتریکل دلته وي په دې کونج کې نو په دې معنی داسې رایټ وینتریکل وده نه ده کړې په دې کونج کې پاتې شوی ده دا سنګل لف وینتریکل ټایپ ده دغه رودیمنتری وینتریکل څه ده کیدای شي چې یو فوها ولري دلته یو شنټ ولري د دې سنګل وینتریکل سره چې د دې جنه فلوور داخل شي دلته او کیدای شي صحیح لاره ونه لري درست هیڅ شنټ ونه لري بیخی بندی دلته کیدای شي یو فوها ولري دلته یو کوچنی هغه نان فانکشنل وینتریکلی دواړه غټ ارتری به د دې یو شریان یو بوتین شروع کیږي د دې جنه شروع کیږي داسې یو توفیلی وینتریکل د دې جنه لګوي نه نور کار نه کوي کیدای شي فوها ولري کیدای شي فوها ونه لري نه رودیمنتری وینتریکل ده دا تصویر ته دی سنگل لف وینتریکل ټایپ دواړه د مایترالو تراکس دواړه دغه ورته خلاصیږي دام سنگل وینتریکل ده لف وینتریکولر ټایپ ده کنه رایټ وینتریکل دلته رودیمنتری شکل باندې دلته کوچنی پاتې شوی ده سنگل لف وینتریکل ټایپ درست دلته تراکس پاتریزیا لري وینتریکل ترنا دی خواته ده سنگل اتریوم هم څه ده همداسې یو پاتالوژي ده په سنګل اتریوم کې وزن یو ده دلته انتر اتریال سپتوم نشته په سنګل اتریوم کې اکثرا داسې سي دا خوا د لفت اتریوم سټراکچر لري ساختمانی دلته د رایټ اتریوم ساختمان لري دلته وینکا وین فیرورو وینکا و سپیرورو د پلمونری وین دلته دا ټول اڅ په خپل ځای دي یوازې انتر اتریال سپټوم نشته ده نو کچیر داسی سه د اوزین دواړه خواوې د یو اوزین نښه ولري مثلا دا اوزین خو موږ تاسو په پاپندېجو باندې پیژنو سي کوم یو رایټ اتریوم ده کوم یو لفت اتریوم ده اوس مثلا دا د رایټ اتریوم شکل لري دام د رایټ اتریوم شکل لري دی خو ده دې ته بیا رایټ اتریال ایزومیریزم وایي سي سي د اوزیناتو دا څنګه دا څنګه د اوزین دواړه یو شی دي کنه او که چیرې د سي سي د اوزین د خواتم د لفت اتریوم شکل ولري او د خواتم د لفت اتریوم سټراکچر ولري نو دا بیا څه لفت اتریال ایزومیریزم خو یو کو کې به دومره خبرو پسې څوک نه ګرځي دومره کلینیکی ارزښت هم نه لري درست چې موږ تاسو اتمن به تعین کو سي کوم یو د خو د لفت اتریوم شکل لري کې د خو لري په دې په ترانسټور سې کې کوکې موږ تاسو د پندېجو نه سم نه وستلې تللې کنه د دې شکل نه وستلې بس دا وزینه د دلیل چې به د خپل پندېجو شکل تغییر کوي هغه ترانسیزوفاجل کوم سی ګوري دا شکل تغییر کوي به سړی سم لیدلې نشي سې څنګه ده خو همدا سې سپټم دلته نشته په دې معنی سې سنگل اتریوم ده سنگل اتریوم ده تداوی معلومه ده سې څلور سره کېږي په کانجینیتال باندې کې هر شی امکان لري کیدای شي داسې شکل وي کیدای شي یو کامن والو لري کنه کیدای شي داسې یو شکل وي کانجینیتال انومالي کې هر شی له امکان لري نه دي نن به بس کوم